محبوب عالم صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرام قسم مسائل به محبوب ته پیش کول. لکه نن چې موږ د دنیا مسائل د دنیا والا په څیر ګرځو نو سه بچا ته هغه مسلې نه حل کړي، هغه خوران خپل مسلو کې ډوب شوی دي. یو سره چې خپل په یو لوی ډن او سمندر کې پروتي او ته ورته جمعه د سمندر نه وباسا، دا به سه لیونتوبي کې باندې خو لیونتوب دی. دا د دنیا والا خوران خپل په لوی سمندر د دنیا کې ډوب شوی دي. الله دې په خپل رحمت سره خپل دین طرف ته مایل کی، دا د دنیا مینه دی الله کم کی. نصیب محبوب صلی الله علیه وسلم ته صحابه د هر بیماری د علاج د پار راتلل. یو صحابي راغی حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته وی فداک ابي و امي یا رسول الله، محبوبا زمال پیغلدا اے دا اللہ حبیبا لور می پیغلدا، زما پلور باندې د رب العالمین چې کوم حق دی یا رسول الله ما پاغي باندې خپل لور پوی کړه. د مانزه حکم می ورته بس دا خبره وشو لاړ. دي ته اوس ګورم دا خبره ذهن کې واچوي. بل یو صحابي راغی فداک ابي و امي یا رسول الله، زما سره زما د کور والا وران دا زورته و خبره کو ماغه جواب راکې، زدمینی اظهار کوم هغه د نفرت اظهار کوي، زورته نرم خبره کوم هغه راته سخت خبره کوي. دامیت ساتي. بل صحابي راغی فداک ابي و امي یا رسول الله، کلم چې تجارت پسلار شما، کلم چې د قافلې سره مرګره شما، کلم چې سواخلم او کمی خاری ته روړما، زما تاوان خو پرېدا، زما د وجینا ټول تجاران پاغسیس کی تاوان کی. دا ځان سره یاد ساتي. نه وړي رګدي خبري بشي. پم دې ډومبي خبره حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل اے دا الله بندا کله چې قافلې سره روانيږي ستا خو ډېر آسان علاج دی، ستا د مال نه الله برکت نه اخلي، ستا تجارت کی با الله د برکت دروازې کلاو کی. خو چې کله کار پس روانيږي نو د خپل مور رضا ځان سره حاصل کا، خپل مور د ځان رضا کا، خپل مور د ځان نه خوشاله کا، د خپل مور نه دعا وغواړه، الله جل جلاله بستا رزق پراخ کی. صحابی دا تپوس نکی چې خدا غین ارس وخرز اخلما ار وخت زار قربانی ما. صحابی په منډه باندې راغې سباله قافله روانيږي، مور مبارکي تشریف فرما دا ورته وی اے زما ګرانی مورې، اے زما ګرانی مورې، تا ما ته مين را کړوا زه چې کله د مين محتاجم، هغه وخت چې زه د مين محتاجم، بچې د مين محتاج وي، مورې تارا ته مين را کړه، زه د غیږ محتاج ما، مورې تا په غیږ کې اوچت کړم، زه د اوبو محتاج ما، مورې تارا ته اوبه راکړلې. کله کله داسې وخت راغلی مورې تا به ځان یخنۍ تکو زه به دې را ګرم کړم. اے زما ګرانې مورې داسې وخت راغلی دی چې پتا خوشحالي راغلی ده، زه بیمارې ما، په ما تکلیف راغلی، تا خپل خوشحالي زما په غم باندې بدل کړې ده، ستا د سترګو نه اوښکې بهېدلې دي. مور ورته وایي بچیه تا خو د خود به بیان کړه، څه چې تا وویل بچیه رښتیا همداسې دي. ورته وایي ای ګرانې مورې ته زما نه په زړه کې ناراض یې، ما نه رضا شه، ما کې چې څه کوتاهي وي زه به هغه د ځان نه وباسم.
او خيار بچی نه دي صحابه دومره خيار خلق دي دا نه و چې او د بل سره ته وخایا که زمانه خلق وې کنه سمې ویلي جبل آسان شرات وخایا مړه مور زمانه خوشاله ده ولې مور نه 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 پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خبره ده دا دروغ نه ده هغه وی چې والله العظیم کدا دروغي چې مور ته ویل مور دل نه بچي ته زما زوی ما هوتانه سه وی نه موري تمانه خپي وی نه بچي نه يم خپه درنه هغه ورته پجاړاش زوی دې کړ ورته وی ای زما ګرانی مورې دسمه وای چې زه خپه نه ایمان زما دې پر رب ذل جلال قسم وی چې دا خبره د ځان نه کوما دا خبره د جناب محمد رسول الله خبره ده ای زما ګرانی مور زمکا و اسمان بسر یوشي خو زما کا دروغ نوي دا زما دا کا خبره ده اے ګرانی مورې د زړه ما تکینه او بغض او حسد وباسا مور ځان ترانی زیکو ورته وی اے بچړیا زما دی پرب ذل جلال قسم وی چې څانه خفوما زتان ناراض وما اے زما ګرانه بچیا تا کی یو نقصان دی هغه نقصان د ځان نه وباسا ما دا هغه نه وړاندې معاف کړی اے زما ګرانی موري ما ته زما نقصان بیان کا زما نقصان سده ورته اے بچړیا ته چې کله د کار ته روانيږي اے بچړیا چې کله د کار ته روانيږي اخیری دروازه ما وګرځوا تما سره کینه زمانه اجازه واخلي به داغې نه بعد لار شي بیبي سره کینه کله چې د دروازې نه اوس زما سترګې تاپسي وي چې بچي به ما تاخيري سترګې راوړي خو ته ما سترګې نه راړې او بچي زما پزړه کې شک او شبهه پیدا شي مور خو ډېر نازک طبيعتي ګوره چې کله بډای شي ګوره بیا خو د دعا کعبه شي به کعبه ته مزه ستا هر سحر کعبه دغه ده کعبه ته یو ځل لیدو باندې شل نه کوي ملاويږي چې کعبه ته ګوري شل نه کوي ملاويږي طواف چې کله کې 120 نه کوي ملاويږي چې 2 رکعات نفل پکې کې 60 نه کوي ملاويږي چې تش ورته ګوري 20 نه کوي ملاويږي خو اوري کله چې سار را پاسې دلې مور دې ناستا دا پلار بوډا دې داسې ورته وګورا چې الحمدلله دا زما والد سے محترم دی دا می والد صاحب دا بیا او الحمدلله رب کریم فرمای چې زما دا بنده بلا پاسیدلې نوی د پاره دو پرشتي ناس دي و ان علیکم لحافظین کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون دا دو پرشتي ناس دي لیکل کوي دو پرشتي راشي وې دی بندا دی خپل مور او پلار ته ولیدل دا الله حمد او ثنا بیان کړه دو پرشتي الله را ولېږي الله ته علم دی الله وی زما دي پرشتو ته وایا چې پنن ورځ باندې زما دا بندا څومره واړو ګناهونه کوي د دې ګناه نن پکې ملي کوي سبحان الله نه ګناه ملي کوي ولی دې زما بنده چې د مور وا زما بنده چې د پلارو هغه ته په مینا باندې ولیدل اے پرشتو نن واړو ګناهونه ملي ما ورته معاف کړی دي الله اکبر او بیا وای ګناه یې ملي ورته په درجاتو کې د 12 عمرو ثواب او د یو قبول شوی حج ثواب ورته ولیکي یو حج باندې تقریبا زمونږ د استاد د اوسانو اجیانو چې 5 लाख روپۍ لګي زما خو الحمدلله په کې دوم نه لګي د خدای احسان دی استاد خو لګي ما ته پته ده استاد لګي قومي روایت استاد ډیر سیوا دي من فقیران خو چلاړ شو بس تلی والله مو دی ته بوت لګي سره د استاد بار بار پته لګي نه تل څنګه وشي راتل څنګه وشي دا الله رحم و کرم دی الحمدلله واما بنعمت ربک فحدث د نعمت ذکر دا څه ګنا نه دریا نه ده فاس خبره مې دی پوره کوله چې په یو حج باندې حج کوي
5-6 लाख रुपए लगेगी. دیکھم ترور خپای, ماما خپای, کاکا بچے خپای, مرګره دوست خپای, مالې غړې نه دراوړي, مالې سپرې نه دراوړي, دا ګلی بکې درنا. او سار را پاسېګا مونږ دې وکړو جمع سره لاړې, مور دې ناسته ده, ورته وګوره وې مور جانې, داسې ورته وګوره او تبسم ورته کوي الحمدلله. ادرنه تاسو کې بچي خیر خدای سره جلر باندې وشو. یاره جیبیګا مولانا صاحب ویل چې مور ته وګوري او په مینا ورته وګوري او چې الحمدلله د یو حج د 12 عمرو ثواب ملاويږي. او بل لوی خوشحالي ده زما داخله خو په عباسیات باندې لګي, واړو ګناهونه رانه کیږي, پته لګی نه پرشتینن هغه نه لیکي. نو مور بدله دعا وکړي چې خبچیا تا زما په لیدو الحمدلله ویل. قسم دې د مور د ازړه نه ده, دا د دعا یو لوی سمندر دی. کده کی غوټه درکړه کناو پکې ورخه تکړي, قسم دې عمر د پاره به ان شاء الله په دې باندې رنگي. نو نن بعد د پیغمبر علی السلام دا علاج بزان سره یوسو کورونو ته چې مونږ او تاسو به خپل مور او پلار باندې د رحم او د کرم نظر کو. او یا قران کریم نه وای 15 سپارا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. داین دی ویل چې مور او پلار دی بوډا شو به وسره احسان کوا. ستا پلار د 25 سال عمر دی, الله رب العالمین ورته ستا غوندې ګل بچي ورکو. ستا عمر د 12 کالو نه بوتلو, ستا پلار 40 سال ته ورسېدو, ستا عمر 25 سال ته رسی. نو ستا پلار تبا ته دانوي چې دا خو د بوډا بارکه ویل. رومبه الله وی وبالوالدین احسانا, مور او پلار سره احسان کوي. رست بیا الله فرمای اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما. خدای وی کې بوډاګان شو دواړه او كلاهما, یا یو دې دواړه نه بوډا شو, مور دی بوډای وا پلار دی بوډا ومندلو. نو الله فرمای ګوره خیال کوا, آداب الله مونږ ته ذکر کوي. خدای وی زما فیصله دا ګوره دې سره به احسان کې, الله وی زما فیصله دا دې سره به مینا کې. والله فرمای او کلاهما فلا تقل لهما اف. مور او پلار ته بدا نه وي ګوره چې مړه مازغه دې راته وخاړ, مازغه دې راته وخاړ. دا خود نبی علیہ السلام دلوم بی بیمار علاج دې ګوره. صحابی راغله و یا مور نه اوس پوه شو چې دا درو خو نه بچي आवाज خا مورې بالکل ان شاء الله زبا نور په خپل حرکت کی تبدیلی راولم. هموري قافله خو زمانه لاړه, قافله خو لاړه, قافله خو نیم سفر والده. عبدالرحمن بابا رحمت الله علیه شیر دی, هر طرف ته چاړې سه ورازي ترجمه وباسي. دا اولیاء کلام نه دی, دا اولیاء کلام سے بس اغازان ته کلام نو کار طرف ته اره التزام رسیدس. عبدالرحمن بابا اوس د دې صحابي متعلق فرمایدا سی به وسونه ان شاء الله. صحابي وي مور قافله لاړه, سار دا صحابي مور سره ناشته. مور الله تعالی سونه برکړلو, اے د کائنات ربا, اے د زمین او اسمان ربا, اے د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ربا. یا الله ما دا بچے ستا د رحمت کشته ته وروا چولو, یا الله ته ورته ور نصیب کا, یا الله ته ناراضی شاه, یا الله د کال سفر ورته د ورځی کا, الله د ورځی سفر ورته د سترګو رفترا والا دعای ورته وغختله سیبا. صحابی مبارک می کور روانیږي, مور مبارک نه اجازه واغستله. کله چې دا د کور نه بهر لاړو, د دې اوخ ډیر کمزور دی, په هغه اوخ باندې چې دا سوريږي هغه د مزل نه دی, سترګو باندې اوخ کړهالي. یا الله زما اوخ ته وګورم, خو اے رب کریم زه خو یوازې سفر کولای نشم, یا الله مال د سفر اسباب برابر کا. اوخ باندې سور شو, اوخ ته چوکور کړلا, ناګهانه په دې باندې سترګې پټې شولې, د اوخې د پاسه سترګې پټې شوې, د اوخې د پاسه ناشته. الله جل جلاله کلا کلا وګدس بکرا لند کی, کلا کلا الله رب العالمین
لن سفر وګد کی دا د الله قانون دی دا د الله فیصله ده د صحابي چې کله قدم کی خودلو سترګې پټې شولې د ماسپخین مانزه ته ټیم ډیر پاتې دی ګور یو ونه ده د ونې لاندې قافلې ولاړې دي دې سترګې وغړېدلې لکه سړی چې په خوب ود شي سترګې وغړولې زه خو په خوب باندې ناست یم هغه قافلې منځ دا صحابي پکې ولاړ دی سترګې کولاو کړې سترګې زر زر وګرځاو پلان کې دی بیا چې سلک سات تیر شو زبا خوب ګورم زمکه باندې لاندې قدم کې خودو دخلنا او قتل السلام علیکم ورحمت الله امرګری و ترا پاسې دلا ورتوي اے د خدای بندا نن خو زمنګ دریم ورځ ده ته زمنګ نه چیرته پاتې وي مونږ خو تا پسلی دلا اورتوي نه دریم ورځ نه ده زه خو اوس د کور را اوتلما او دل تراو ته دریم ورځ ده وای نه مونږ درې ورځې مزل کړي دا کم زره تا ته یاد شي وای نه زه خو نه پیژنم وای دا د شعیب علی السلام کله دی مدین دی تاسو اجیان چې بیت الله شریف نه روانه کې مدینه منوره ته په تیز گاڑی کې 8 घंटे مزل لے 6 घंटे دے خو 8 8:30 9 کې رسیږي گاڑی چې سره ادریږي نه پلار دځه ادریږي بس یو ځای منزل یو ځای روټي ته بس هغه گاڑی چې بالکل ادریږي نه هغه مدینه منوره ته په 6 घंटो 8 घंटो مخکې نشي رسیدلې ها بیا د مدینه منوره نه مدین ته په هغه وخت کې درې ورځې مزلو بیا د مکی د مدینه منوره نه د مدینه منوره نه مدین ته دومره مزل لکه 2000 چې د مکی مکرمه نه مدینه منوره ته راځي دا تقریبا 16 घंटे مزل د گاډي شو 16 घंटे مزل د سترګو پرف کې الله مرګرو ته ورسولو کله کله الله دا دي صحابي کرامت ته غره ښا کرامت د ژوندونم صادريږي او د مړونم صادريږي دا زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده ده